خو انتخاب عالم یوازې په کالو ډیر نه د په پوره چکنو دی د سره پوره مرسته کړې ده، پوره سپورټ ورسره کړی دی. دا کم اوټ چې دا غس دی دا د سوچ نه بار خبره ده. زما چې کوم سوچ دی الحمدلله ما 16 ایئر ایجوکیشن کړی دی، بیا مې 3 کاله 15 کاله جاب هم کړی دی او مختلف شعبو کې. زما خو فرند دی ان شاء الله زم چې څومره دې زیات ترقی کوي څومره په مخ کې دي نو زمونږ لپاره خبره ده، زمونږ به چې کوم دی پکې ان شاء الله حقیقي ځکه چې بس په برابر وای مونږ غواړو زیړو کې به لا خیر ده. بسم الله الرحمن الرحیم. السلام علیکم عزتمندو، زه تاسو ورور تاسو قربا شنان جهنم زه تاسو ګوري مرکز نو ثوابي. عزتمندو څنګه چې تاسو د پاتره الیکشن وشو ډیرو خلکو پکې کوم دنو شکست مو خلو ډیر پکې کوم دي کامیاب شو. هغه د عوامو خدمت مو کوم شاغي غوښتل او کوم ځان کې هغه خو به غنل چې د قابل ما نو هغه ول پلاس ورله د پاغه نوجوانانو کې موږ یو ناس چې کوم د یوت کونسلر نه پاس شوی انتخاب علم دی چې بارک سره یو تاغسته دی د خپل خلکو تر خپل مینی هغه اظهار کړی دی. نو هغه سره ملایوي هغه سره خبرې اترې کوم سره وسی. انتخاب علم سره ټول ناول کتونو کو خپل تعارف وکړي چې تاسو د کم ځای او کوم پارټي نو درې دی او څنګه لکه دی ډایرکټ یو دومره مینا خلکو تاسو له درکړه. بسم الله الرحمن الرحیم. ټول ناول خو څنګه تاسو معلومه ده مونږ بلدیاتي الیکشنو کو او تاسو به ما پیژنم زمانو انتخاب علم دی او د کالوډیر سره تعلق لرم او چکنو دا ون یوت کونسلر سیټ ته ولاړم او الحمدلله مونږ کوي کامیاب شوی. چکنو دا ون عوامو تاسو ډیر مینه درکړه، څه غنې دا امید تاسو مخ کیو مونږ خو جی په کم ویژن چې راوتیو نو مونږ ډیر خپل ریسپانس دی خلکو راکو او ډیر خپل عزت یې را راکو او لکه مونږ چې څنګه امید ساتو ما غ شانته دا غینه سیوا را خلکو منډه واله او ډیر په کلک او ډیر په مینا باندې او ډیر په خلوص سره راسولاړو مونږ ډیر خپل پوزیشن راوستل ان شاء الله. تاسو د پوزیشن خبره کوئ نو تاسو چې کوم مقابله کې کسان لاړو سو کسان لاړو او دا غي څه نه کوي تاسو نه خو مونږ خو جی د چکنو دا ون 3 کسان لاړو یوت سیټ تا نو زما سکوټر نشانو او 2 کسان چې را سره نور د یو میډل نشانو او د بل کمپیوټر نشانو نو دې کې سکوټر کامیاب شوی دی. جی سکوټر کامیاب شوی دی. نو سکوټر داغي نه مخ داغي او څومره کم پاتې شي یا تاسو ډیر په دغه باندې پاس شوی لیډ باندې پاس شوی او کو نو صرف مقابله کې تیوته مطلب هغه په ناکامۍ نه دی حساب خپل مقابله کړی دا او موږ تقریبا په 50-60 وټونو باندې وروسته پاتې شو. د چکنو دی عوامو چې کم تاسو کوم مینه درکړه دا تمستاسو مونږ خو جی لکه زه خپل نه پارټۍ له تلې ما نه جلسو له داسې تلې ما خپل ایجوکیشن هم کو او بیا د هغې نه پس هم جاب کو خو زمونږ د خاندان مطلب چې زه سوره زما عمر دی یا سوره نه پوه شوی ما نو زمونږ د خاندان نه به یو کس بلدیاتي الیکشن ته خامخا ودرېدو او شکر دی ټول کامیاب شوي دي. نو دا ځله زما چې کوم سوچ و نو ما یاره زه که بل ته نصیحت کوم چې ته داسې وکړه ته داسې وکړه نو د دې د وجې ما خپل جاب او خپل هر څه پرېښودل او دې الیکشن ته خپل وروتم د عوامو د خدمت مطلب داسې چې زه په خپل چې زما کوم سوچ دی په هغه سوچ باندې وکم نو دې لپاره زه خپل وروتم. خاص تاسو لکه چې کوم سوچ دی هغه کوم د کتونکو ته وړاندې کو ځکه چې کوم ګورو د دې مخ کې کلم یوت ته چې سړی ولاړ اکثر تعلیم کمی وسره کوم چې تاسو خلاف د هغه ایجوکیشن سیوا کو تاسو ایجوکیشن سیوا او کو تاسو ایجوکیشن سیوا هم دی نو په دې پیډ کې تاسو تجربه شته مخ کې بس نه سوچ راوړل دي کولته مونږ هوجي څنګه تاسو ته ما وی چې زمونږ د خاندان نه خامخا یو کس درېدل دی خو د هر سړي خپل خپل سوچ وي. زما چې کوم سوچ دی الحمدلله ما 16 ایئر ایجوکیشن کړی دی بیا مې 3 کاله 15 کاله جاب هم کړی دی او مختلف شعبو کې پاتې شوم یم او شکر دی چې په دا چې کوم ما ته ولاړو نو شکر الحمدلله چې زه دینا په ایجوکیشن باندې خوم په جاب باندې خوم او مطلب داسې یو زما چې کوم فیملی بیک گراوند نو هغه کې داسې کسان پاتې شوي دي چې دا سیټونه ګټلم دي مخکې مو او دا ځل ورته ان شاء الله مونږ مو ګټو نو د چکنو دا ون مونږ سره د عوامو ډیر زیات خلوص او ډیر زیات مینه وا او مونږ په بار اکثریت سره مونږ ډیر خپل اوټ را کړی دی. تاسو څه مطلب د چې کوم کامیابی تاسو درلاسه شوله نو دې کې تاسو د مشرانو یا چې کوم د سیاسي حل زلې د مشرانو کوم مخکې مهنت کړو دا غي سلاسو یاره چې ګزه تاسو ته وایم نو مونږ سره تقریبا زما هو فرست ټایم ما سره ټول منډه تړله د خپل مشرانو او چې کوم زمونږ سابقه نائب ناظم زمونږ ترزوي دا غي یا د خپل ترګانو د دې ما سره ډیر زیات کومک او ډیر زیات منډه وا او بیا دا غي نه پس د خپل عوامو د چکنو دا ون دا انتخاب علم تاسو بغاټه غټ داوم خلکو تکړی نو څه غنه چې کوم داوی تاسو کړي به پوره کړی شي یا تاسو چې په سپیچ کو درې یا څه د غټه داوم کول او پاره کله کولاله چې ان شاء الله دا به کوم یاره زبر د چکنو دا ون ټوټل سوچ کوم د عوامو د پاره د خېګړې د پاره ځکه چې دې موږ ډیر عزت را کړې
خو خاص کر زما چې کم کلی دی کالو ډیر نو په دې کې مونږ ته نه ګورنمنټ سکول نه پرایمري شته د ګرلز دپاره هم نشته او د بوایز دپاره هم نشته نو زمونږ لومبی دا سوچ دی لکه ما لومبی زما دا سټپ به انشاءالله چې مونږ چې که پخپله نشو کولی نو چې زمونږ کوم مخکې لیډران دي کوم سیاسي خلک دی چې د هغوی لاس رسېدی شي او هغوی کولی شي نو لومبی به مونږ کم از کم چې ماشومان له په یو سکول کولاو کو کم از کم په دې خپل کلي کې چې زمونږ د ماشومان د چارباغ ته یا بل کلي ته ځي نو روډ خطرم وي او یخني د څوک تلیم نه شي او یا ورسره سورلیم نه وي نو هغې ته ډېر زیات ماشومان چې کوم وي دې د لاسه سبق پرېږدي نو مونږ چې کم از کم دا پرایمري سکول چې کوم دی ډېر په وړه سطح باندې کېږي نو مونږ د خپلو مشرانو ته دا خواست کوو چې مونږ دلته یو سکول لومبی قایم کړو. نور چې کوم د یوت دپاره ریسپانسبلیټیز دي کومې ذمهداري دي او د هغې باره کې سوچ هم کړی دی؟ یاره چې مونږ خو چې څنګه تاسو وایئ نو مونږ په لاس کې چې څه کار هم بیا به کوو انشاءالله خو لکه دا چې تاسو څنګه وایئ دا زمونږ د دې کلي یو تنظیم دی خپل کلي باره کې لکه غټ خو مونږ نشو کولی لاس کې څه اختیار نشته نو مونږ د دې کلي دپاره د دې غریبو ماشومانو دپاره مونږ چې څه کړي دي هغه د ټول کلي ته هم پته ده د دې کلي دپاره هم کړي دي په وړه سطح باندې هم کړي دي خو هغه خپل محنت هم کړی دی او اوس چې زمونږ کوم سوچ دی نو زه خو چې مطلب زما سوچ دی زم که مونږ له فنډینګ کېږي او که نه کېږي مونږ به د خپل تنظیم بیس باندې د خپلو ماشومانو دپاره چې کوم د سکول کې ناست وي د چا بنینونه نه وي د چا چې کوم د شوز وغیره وي یا داسې مطلب وي چې چا کپړې مپړې غریبي ده د هر یو کس هغې کې چې مونږ دې سره کم از کم که مونږ مخکې یو ماشوم ته ورکولی شو نو اوس مونږ 2 ماشومان له ورکوو نو مونږ به انشاءالله خپل چکنو دا ون کې چې مونږ سره کم سکولونه دي د ماشومانو نو کم از کم چې د دې مونږ له وګرځو او د دې مونږ یو بایوډیټا راغونډه کړو چې مونږ سره دوره ماشومان دي چې د دې وس دس نه کېږي نو هغې سره مونږ انشاءالله ښه په کلکه باندې که د حکومت د سایډ نه وي او که د خپل تنظیم د سایډ نه وي او که د خپل جیب د طرف نه وي نو انشاءالله چې دې سره زما دا کوشش دی چې زه دې له خپل فیسیلیټیز چې کوم وي او په وړه سطح باندې هغه زه لومبی کور کړم دې دپاره. انتخاب علم صاحب ډېره مننه تاسو وګورئ نن سبا د منشیات خبر راځي مختلف ځینې کې اویرنس پروګرامونه هم خلک کوي خو کنټرول کېږي نه لا هغه سپیډینګ کې سیوا کېږي زموږ کل چې وګورئ ماشومان ینګ هلکان هغه د منشیاتو چې کوم دی وخوړل خراب یې کړل هغې باره کې هم څه سوچ ترې هغې لپاره داسې یو نوی سوچ لرئ چې زه به دا انشاءالله د دې روکتام به زه کوم خپل یوت چې کوم زموږ ټیم دی د کالوډیر تنظیم دی د هغې وله سره دې روکتام کوم نو څه سوچ لرئ؟ او جی بالکل د دې باره کې مونږ په میټینګونو کې هم خبرې کړې دي په جلسو کې مونږ کړې دي او څنګه چې زمونږ د ثوابې پولیس د دې خلاف یو ایکټ شروع کړی دی نو داسې به مونږ هم پولیس سره ودرېږو او خپل عوام چې کوم دی دا چې کوم زمونږ نه بېلارې شوي دي باره کې مونږ خپل ملګري راغونډ شوي یو مونږ یو میټینګ هم کړی دی چې یاره کم از کم په وړه سطح باندې یا زمونږ دا کلی شو یا مونږ سره خو شه دا 2-3 کلي شو یا دا ټوله چکنوده شوه په دې کې مونږ لومبی سټپ به مونږ د خپل کوره د خپل علاقې او د خپل کلي نه اخلو چې د دې باره کې مونږ دا روکتام وکړو او زمونږ د ماشومان چې کوم دي هغې د مونږ د دې نه منع کړو ماشومانو دپاره د هلکانو دپاره دا دي چې دې دپاره به انشاءالله سپورټس طرف ته سکالرشپو طرف ته د کالجونو یونیورسټو طرف ته دغې طرف ته به سوچ راولو نو انشاءالله دې به مستقبل ډېر ښکلی وي. ستاسو چې کوم سوچ دی الله هم په هغې کې کامیاب کا ډېره مننه. دې نه پس چې کوم د دې کلیوال دی هغوی سره هم ملاقات کوو چې هغوی د دې باره کې څه وایي د دې نه څه امید ساتي. وعلیکم السلام. ټول ناول لا خپل تعارف وکړئ بیا رس دا ووایه انتحاب علم چې کوم د یوت چیټ نه پاس شوی دی څه امید ته ساتئ چې دا کومه خدای ته ملاو شوی دی به دا په صحیح طریقه نبا وکړي او د خلکو خدمت به وکړي او که نو او د ده نه مخکې چې کوم د سیاسي دور نه مخکې دی خو اوس لکه راووتو دې نه مخکې ده دغسې څه نه دي کړي نو آیا د ده نه دا امید ستاسو؟ لومبی خو ستاسو یو جهان مننه کوم زما نوم صاحبزاده ګجر فیملي سره تعلق ساتم او انتخاب به د دې نه مخکې هم چې مونږ د کالوډیر یو تنظیم دی د درته خبر وکړه کالوډیر ویلفیر ارګنایزیشن نو انشاءالله مونږ چې کوم کارونه کړي دي نو امید دره به ساتم چې دا په یو وړکي د کلي ناظم به هم نه یې کړي د دې په سپورټ د خپل کلي په سپورټ او د خپل ملګرو په مرسته باندې مونږ په دې کلي کې کارونه کړي دي انتخاب مونږ سره پوره سپورټ و مونږ چې څه کړي دي نو هغه د کلي کې پته ده انتخاب چې د دې نه مخکې کومې زمیندارۍ د ده په ده ته مونږ حواله کړي دي نو الحمدلله د په هغه کې یو رنګه خبره کې وروسته شوې زمونږ نه نه دی هر رنګه حالاتو کې زمونږ سره پوره مرسته کوي. انتحاب علم نه د کلي څه امید د کلیوالو ورسره پوره مرسته کړې کورندار چکنودې بار اوږدې
خو انتخاب عالم یوازې په کالو ډیر نه د په پوره چکنو دی د سره پوره مرسته کړې ده، پوره سپورټ ورسره کړی دی. دا کم اوټ چې دا غس دی دا د سوچ نه بار خبره ده. ډیره مننه. دا د انتخاب عالم چې کوم د کلی یا د دې تنظیم چې کوم د دې ورکرو سرګرم کارکون هم د انتخاب عالم سره په میټینګونو کې شرکت هم کړی دی. دا چې کوم دی یو زه به ویم چې د کالوریر یو هیرو هم دی، ځکه چې په هر ایونټ کې په هر پروګرام کې د سبزاده نوم په 1 نمبر باندې وي. انتخاب عالم صاحب نه اخري پوښتنه کوم چې کوم اډینس دي کوم ویور دي تاسو هغه ته پیغام ورکول غواړئ؟ د چکنو د ون عوامو د زړه د کومې نه شکریا ادا کوم او د دې زه ډیر زیات مکروز یم چې دوی مال دا دوره اوټو دا دوره زه په ما باندې لیدو چې تقریبا 1300 اوټ مونږ واغستو. نو زه د چکنو د ون عوامو د خدمت د پاره او د دې راتلونکي د ټایم د پاره زه د تزان وقف کوم او د دې د پاره ما د نوکری او خپل روزګار چې کم دی دا ما پریخي دی او د دې د پاره ما د ټایم ورکړی دی او ان شاء الله چې دی په ما کوم باور کړی دا به ان شاء الله بې ځای نه ځي. نو زه بیا هم د دې ټولو ډیره شکریا ادا کوم. عالم صاحب د کالوریر یوت په سوچ خپل چې کوم هغه ویژن دی په کوم ویژن دی وروتي هغه بیان کوي تا اوس د بل پروګرام پر خپل ورو شرمشن حمزه اجازه ورکړي په لوی لاس پارم د الله په امان.